هغه هغه د 1500 کال تیرې دو باوجود په خپل اصل شکل باندې محفوظ دی. څنګه محفوظ دی؟ ما طرف ته وګورئ. د قران کریم د آیتونو تعداد د 1500 کال تیرې دو باوجود وای محفوظ دی. تاسو وای محفوظ دی. د قران کریم د سورتونو تعداد وای د قران کریم قراتنا د قران کریم اعراب او حرکات او زور زیر کني یو امام اوس دا پلوسه کلی کې دريږي او وای چې اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم صراط الذين انعمت عليهم صراط الذين انعمت عليهم صراط الذين انعمت عليهم یعنی صرف دا زور زیر او پیخونه ولا بدلی یا بدلی تلفظ وګای یا انعمتوی یا انعمتوی یا انعمتوی یعنی صرف یو دو پیخونه یا زیرونه ادلیگی بدلیگی. نو الله تعالی ذمہ داری غستدا د تلفظ د محفوظ ساتلو د حرکات او اعراب د محفوظ ساتلو یواز طالبان نه د پلوسه کلی امیان به هم اغه امام له आवाज وکي انعمت علیهم ساواز ورکی جی اللہ تعالی پامیانو محفوظ کرے دے پا معشومانو محفوظ کرے دے پا زنانو محفوظ کرے دے که زنانوی ناغب هم آواز ورکی چی انغمت حالے تا انغمت دے غلط ہوئے تا انغمت دے غلط ہوئے تا انغمتو دے غلط ہوئے نا اللہ تعالی الفاظ محفوظ کل حرکات محفوظ کل دا آیتونو سورتونو تعدادوش میرے محفوظ کل اللہ تعالی قراتونو محفوظ کل او اللہ تعالی دا قرآن کریم رسم ختم محفوظ کل سی محفوظ کل رسم ختم محفوظ کل نتاسو گره جی بسم اللہ الرحمن الرحیم کلی کنو دا چه ولغو نبیو لی کل او ورسر دیو غاقو والسینو لی کل خو که قرآن کلی دا شوری کل نو دا رسم الخط غلط رسم الخط تخا دا قرآن رسم الخط محفوظ دے چه دا بے دا بدا سے اگدلی کے نو دے زاو بیار سین غاقی کے یوا که دا بے ردا سے اکرا اسین لگے غاقی انو کل اسی اگد سین دیو لکو نو بیار رسم الخط غلط دے یوا رحمان دا کدی حیمیم او دا سی اولا لپو لکو بیانون نو جائز دے عام رسم الخط کے جائز دے خو قرآن دا اغی کتابت دا صحابو دا زمانی نداس دے چه رحمان حی میم او نون یو زائدی کلشی و میم بانه ولال زبر بی یو ولال ولو که علیف بی لحاظه که دا نون دی جداو لی کلا علیف نا او دا نیم نا دا رسم الخط غلط مونگو دا قرآن غلط کلشوی نخوا پا کتابت بانه بے دا طول دنیا مسلمانان اعتراض کل او بل تاستا و اماتو گولی لفظ ابراهیم قرآن کریم که بلا دی رسولتی رو کلا چه سو وار ابراهیم راغله دی نو آغه ابراهیم کې یی نشتا د هی لاند یو ولار زیر دی او د بقرین علاوه چې چرته ابراهیم راغله دی نو ولار زیر سره نه دی هی یی میم سره دی اوس بقری والے ابراهیم کدی یی سره ولیکن رسم الخط غلط دی او د بقرین علاوه ابراهیم کدی دی ولار زیر سره ولیکن رسم الخط غلط دی ځکه د بقری رسم الخط داسې منقول دی او ما سوا د بقرین د نور رسم الخط الله تعالی فرمایل انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ما ته ګورئ جی انا تحقیق سرا مونږه تحقیق سرا نو دا لفظ تحقیق یو تحقیق نا مونږه نحن مونږه نو دا ضمیر تکرار دویم تحقیق نزلنا نازل کړی دی مونږه نو دا دریم تاکید و انا او تاکید سرا نا مونگا نو دا نور دو تاکید لہو خاص دے قرآن لپارا تقدیم دا جار مجرور بطور خبر مفید دا خص و تخصیص نو دا شپگم تاکید لحافظون خام خائفاظت کون کیو نو لام تاکیدی دا بل تاکید او صدی زلجلال پا دغ ایت دا حفاظت کے و تاکید ورطا لگولی دی لہذا سو کے زبر گڑ وڈول نشی زیر گڑ وڈول نشی تلفظ خطا کول نشی قراعت گڑ وڈول نشی رسم الخط گڑ وڈول نشی دا طول حیثیات محفوظ و معمون دی سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی خلق خلیفش
او شام فتح شو د شام سمشران کې ناستل په خپل مرکا او جرګه وکړه چې قران کریم زمونږ د آبا او اجداد تذکره کوي چې حتا اذا اتیا آل قريتن استطعما آلها موسی عليه السلام او د خضر دوار راغلل د یو کلی خوا ته کلی ته ننوتل د کلی یوې یوې کوڅې ته راغلل یو یو دروازه وډبوله حتا اذا اتیا اهل قريتم استطعما اهلها لفظ اهل تکرار کو حالانکه عام ثابت دادا چې یو شل زی ذکر شي په اسم ظاهر نو دوباره ذکر کیږي په ضمیر باندې نو په کار دا چې الله دا سي ویلې چې حتا اذا اتيا اهل قريتم استطعماهم چې دیراله یو کلیوالو خواطا دا غینه روټه غوست الله لفظ اهل بیا تکرار کو حتا اذا اتيا اهل قريتم استطعما اهلها د دا اهل نه روټه غوست نو تکرار د اهل کې د مونږ بزرګانو نو تری کړی دا چې دا ډوډۍ د جمعه کې نه وغوته نیو دې کې وته وا یوی یوی کوسې ته پری و دروازه والو چې مونږ دوه ملمانیو مونږ له ملمستیا را کوي پیغمبر د خدای صدقې او خیرات نه غواړي چې مسافر مونږ له صدقې را کوي ای مونږ دوه ملمانیو مونږ له ملمستیا را کوي قران فرمایي فابو ان یزیفوهما اکلی والا و انکارو کر دوی دو ملمستیانا دیتے روٹے و ملمستیا والا نکلا اوز جی دو اکلی والا سفری خلقو تاجران دل تا برال پلوسای تا مولانا خلیق الرحمن سے بلی تا پوسو کر کم زائے جی دو شام یم شام کے دو کم زائے وی دو انتا کیم خواہ استاو ذکر شتے قرآن کی حتی ازا اتایا اہل قریتن استطا اوس یو کله چې پدې مشهور شي چې دای ململه چي وټای نور کوي نو اسه په بل کلی کې داغه کلی خلک د خبرو کولو جوړي وای کنه لکه څه وایي ا بیا د پښتنو په وطن کې هغه بیا سترګي وځتول شي ک یو کس په کلی کې داسې د وستوبو کې داسې د وستوبو کې چې د ملمه به اکرام له به احترام یو کې د ټول کلی عزت سره پدا وړي چې دا کله به خوند کله لري دا د ملمه اکرام نه کوي دا د ملمه احترام نه کوي ملمه چا روټه نه ور کوي او د ملمه اکرام او احترام دا په انساني دنیا کې یو مسلم عمل د ټول مخلوقات دا مونږه عراق ته اوردن کې به یو حالبي ملمانو ناغه مونږ ته خپل د غربت متعلق دعوت هغه تیار کړو ناغه یو شعر وې زمونږ کې ناستو سره سخاص ډېر اهتمام نه کوي غریب سره خو ډېر مینه سره مونږ ته دعوت راک بے یعنی نا پیژن غلای کی امونه ولا قبول ک مونږه چلو سګپور سره ولګ ورللاړو جی نو ساده غو میوټه تیار کړی و بس هغه یو شعر وې قسم د زما داس ایمان سره تازه شو وی یا زه فنا لو زرتنا لوجتنا یا زه فنا لو زرتنا لوجتنا نحن الضيوف وانت رب الدار او زمون ملما کته زمون کور تراله نو ته بتاته احساس شي چې مون بستا ملمانی او ته د کور په خپل مالک وی دل تبا اجنبیت نماسو سوی دا تاسو خپل کور دے چه صد ما کور کیو اما تاسو رالا استاسو مجدم کی خود دو خواه دا ملمه اکرام دا دا طول قومونو یو مسلم عمل دا طول قومونو دا ملمه اکرام خامخا کی اهل انتاکیا دا دو خلائی ملمانو اکرامونو که قرآن ذکرو که فعبو ان یو ضیفو هما اوز دیوی چلو فریتو بخلاس شو اوز خو مسلمانان شو وربشل مسلمانان دی خلیفه لا کلو انی ترمیم پا اغه ویګین دره پاکستان آئین دی د امریکای د آئین سره سره کالو شو صرف دیارنس د فید امریکای د آئین متاثر شوی دی ښا سورجی دیارنس د فید سره سره کالو شو د پاکستان د آئین لا شل کالنی پر نلسم کې روان دی سورګ روان دی نل او په نلس کال کې 250 د فید غړي وړي شو ښا 52 آرټیکل زکه و چې کم یو راځي بس د اروپا شو دا یو ویلا په ځوله دا څه کوم ګو کړل ناغه ولا داسې کی نو چې بل لاجه په دې غاړه خنه دی ولا داسې کوم نو موږ ته دې داسې کړ یو راغی دی فوجي یې نه پیدا پوز ولا داسې کوم نو موږ یې کې والله خو موږ یې سره نه منو نو داسې ولا تاو کړ نو دا بل سره راغی نو دوی دا پوز ولا داسې تاو نو موږ یې تاو کړ والله ا دې ټول خلکو سره تاړي یو غوړ دا سوچې جمهوریت علم برداران دي او سوتي تاسو ته پتور وای دې ټول دا ترمیم تایید وکړه راغی ترمیم تایید وکړه د باروی ترمیم هغه ترمیم چ هغه د قوم نه اصلحه ټولي په دې خاطر چې د ډاکوانو ته لاس او د خونه اوتلو او ډاکوان ته مصلی راشي او چې کوم عمل ورسره خو خیاله دی وکي مونږه سملای کې دن نو موي سملای نه بار مو موي چې مونږ دې ترمیم منلو ته د عمل کول ته بالکل تیار نه یو ښا
یا خو مولا تحفظ زمانت راکا چه مونگ با محفوظ جو نمونگ پا توپک بانه تندر کردو دستال افلار شد توپک زمون خو خونه ده خو کتو مم نشی محفوظ کوله او ما تواج توپک تانه که جمع که نو ده مانا خدا دا چه تبی الداکوان سرپرستی که چه غیب ما بانه را پیده او تا دارتر اللہ شخونه تغلیب خواه نمونگ دا باروی ترمیم مخالفتو که او ده قوم قد تن پاغی بانی عملو که چه توپک تانه دیو نو لخواه ما په اجتماعاتو کې ما پښتون سره ډېر د اوسګاری چې ټوپکې پوګه غوښته ده په لوسای نه رواني اجه ورته وایي چې دا د چرته رواني ا دې وایي دا د یونیورسيټي دی پولیس سټېشن ته ولم داخلو مې ښه ما دې ورکه هر ټوپکې داخلي پولیس سره ورزورشه کوټه اوسه واپس عزیزانو ارج مې کوه ستاسو خدمت کې هغه ویګنی د پاکستان عین چې ترمیم وبکې وکړه حضرت عمر رضی الله تعالی غنو تعالی وی چې مون تعالی او غریزه راولې دا اسلام قبول کړي مون سره احسان وکړه زمونږ د قران کریم کې او تذکرہ دا چې فابو ان یزیفوهما دا هغه ملمنو د ملمستان د کلیوالو انکار وکړه حضرت عمر ورته نظر سره وکړه وی چې د دې بلاندې ټکره نو دا نقطه برابره کې تپاسه وکړي ایو بل نکته بور سر ازانه اوکی د دین با تیج اوڑا کی نو عربی که دمرا وسط تی چه حتی ازا اتایا اهل قریتن استطعما آلها فاتو ان یزیفوهما چه اغین مل منو روٹے غست نو بس اغی تالی را شروع کر اشکرون را شروع کر جماعت یک دم ڈک خواه یما ملمانه حیران چې خدای اوس ډېر وړای سره بسکو حضرت عمر رضی الله تعالی غنو باندې هیبت راغې وی ایو سما ان تذلنی و ایو ارض تقلنی لو قلت في كتاب الله ما ليس لي بحق ده خدای اسمان و ما باندې ټینګ پاتنش راو بلیږي ده خدای از مکه به ټینګ پاتنش ما به ډوب کی کما ده خدای په قران کې دی وی نقطه لره بره وکړه او وی دا د عمر د وس طاقت خبر نه ده که عمر یو کی دا ټول دنیا به مخالفي ځکه وی الله تعالی ذمہ داری غسته ده چې انا نحن نزلنا الذکر و الا له لحافظ الله وی قران او ذکر دې او ذمہ داری دې فاضت مونږه غسته ده نو یو دا چې ټول کتابونه او قران دې کتاب کې دو سره سره ده الله تعالی کلام دې دا یو خبره مو یاد کړه او دین خبره دا ټول کتابونه د قومونو لپاره دستور لملو نظام زندگی دستور او آئین قران کریم د آئین کې دو سرسرا د نبی علیہ الصلات والسلام معجزاون دا تورات د موسی علیہ السلام معجزا نو انجیل د عیسی علیہ السلام معجزا نو زبور د داوود علیہ السلام معجزا صحیفه ده نور و پیغمبران و معجزه خو قرآن کریم ده رسول پاک معجزه ده مسلم شریف کی حدیث ده حضور پاک فرمائی اوتی تو مثل ما اوتی الانبیاء و من قبلی ما تا دمر معجزات را کرشوی دی یا آغا شان را کرشوی دی لکه ما نولان ده انبیاء و تا چور کرشوی دی خو زمان خاص معجزه و انما اوتی تو لذی وحیا خاص معجزه چی آغا اللہ ما تا را کرده بل پیغمبر ته ندور کرے اگر دا قرآن کریم دیکھا اس دا معجزہ چې د موسی علیہ الصلات والسلام هم سابزم کې تلاړه ماروت جوړ شو لاس به غاړه تنیز دې کې چمکی دې بجوړ شو عیسی علیہ السلام به مړ تکوم بیس نه لا وې ژوند دې بشو جی عیسی علیہ السلام به ابرس باندې لاس را کاګه ټیک بشو اکما اولون باندې به لاس را کاګه بینا بشو دا ټول معجزه خو مشاهده معجزه وی پستر گو کتیش وی نبی علیہ السلام داس مشاهده معجزه امام بیحقی کتاب جوڑ کلی دلائل النبوه یو نیم زر معجزات در رسول پاک پکیلی امام سیوطی کتاب جوڑ کلی الخصائص الکبرى یو زر معجزات در رسول پاک پکیلی یو بل مصری عالم کتاب جوڑ کلی دو زر معجزات در رسول پاک راجم کلی دی در حضور پاک معجزات در دین هم دیر زیاد تی خواه خو خاصه معجزه چه خدای بل پیغمبر داس ورکلی دن آغا سشو جی دا قران کریم سیدی او دې قران اعجاز دا په بلا غیر مسلمو باعث وګرځید او علي ایمان نار د هندستان کې اوسېک سرجن د زچا بچا سپیشلیست چې دا بچي د مور خېټه کې جوړیږي څنګه بیا پیدا کیږي څنګه د تشکیل څنګه کیږي خوراک ته څنګه ملاويږي دغه فن ماهرو مسلمان شهو انټرویو ته کېدا جی چا مولا درته وې نه جی
د مولانا الیاس رحمت الله علیه تبلیغی جماعت والا دوستان ناغلی تاسو اجتماع ته خو بزئی کنه مکتیز وای کنه اجتماع ټول اوس نه اراده وکړي چې خدای توفیق درکړي خا ټول اوس نه چې اجتماع ته مقام خازو اپ دې خاطر بزو چلته بس شیز د کو عملن بز نه کوخه څه شی بل د کو مون کلی یو سړیو ان مولا پیسې ورکړي ما زمای امکان دي سخت کال به ما زما په بیا باندې تزه به خجی نه لاله ساده سړیو بل کال چې اجتماع نه دي شو ما زیبا ویجی ډیر خوند وکړو سمبو یې سکه مولا پیسې محفوظ کړی دي ما هیڅ شي خوند درکړو هغه حسن تنظیم څه شي خوند درکړو هغه ایثار او قربانې چې هر یو سړی ځان حاجتمن پرې دی بل حاجت پوره کوي څه شي د دوک درد مداوا چې هر یو ملګری د بل ملګری غم خپل غم غني تکلیف خپل تکلیف غني د مولانا محمود عمر سے بیان ناغه ماته یی چې ساده سړی په دغه خبر نه کویږي به په دغه دوه لاندو باندې په یم دا ټول کارونه به خو دا سمې چې خو دا ټول کارونه به ساده سره وې دا ټول کارونه به خو وې مال ډیر خوندې راکړي چې اروپا به وکړم دوه الوا به څنګه و اروپا به ډیر فند الوا ورکړه نو ما ورته اوس نور مردانه کړی دا اوس ما نور مردانه کړی دا نو ما خامخا وې ویجی خامخا ان شاء الله تاسو به ټول ځای کنه نو هغه څوک سرجن نه تا پوسو کو وې د مولانا بیا سره پوردن کې مونږ روانو په موټر کې زه مولانا فضل الرحمن سره موټر کې روانو دا تبلیغی جماعت والا دوستان بستر ورسره په روډ روانو نو ما مولانا سره ته ما دوستان دي نو موټر مو ورته وځرو هغه خوش قسمته نه پاکستانیانو دوه کې پښتانه نور پنجاب والو او راغاله وته لوډیر دی خوشاله شو وی حضرت ته همارا مشکل حل هو گیا نو ما مولانا سره ته ما دی خجرته خټو کې نه کوي دي چې څه چلته ما څه مسله ده وی جی ته جماعتونه دي سودان ته روان دي د اردن نه د مصر په لار بزي سم پراته مصر کړل دي د خوري راته لګول دي د نیمې نه ور واپس لوخه مې اوس مې پری دینه چې تاسو باندې راځي نو ما مونږه څه کولې شو وی جی تاسو باندې الله روباسي ما مونږه سفارت خانه ته روان تاسو را پسې راشي ان جوړه غیر را پسې الترال نا سفیر سه هم پختون دي اول ته انډر سیکریو لار چرته ما نه مدني صاحب شاګرد ما یې بس کارو لګی دا چې مونږه ورلو ډېر زیات خوشاله شه وی په دا او تاسو داسې یو کله ما استادان چې راځي کله ما له پلان د میشن نمبرداراني نما پلاوی د مولانا مدنی صاحب شاګرد هندستانه وغه ان سټل لو پاک هندستان نه راغله مهاجر جی ما ورته د دوستانو تکلیف ته سم مسئله ده ما دا وسه چلله په خد ان شاء الله هغه سفیر صاحب اوم ستړی وکړه هغه انډر سیکرټری اوم ستړی وکړه خبره مصرو سفارتخانه تر تر دې حد ورسوله چې یا قوم صاحب ویزه مامله بالکل ختم کړي چې مونږ به تاسو نه درکو او تاسو مونږ له مراکو یا چې مو دا ویزه سیستم کړی دی دخول ملګر دی اخر ولې مداخله کړو واپس کړی دي یعنی پاکستانی سره تاسو د یو سیکنډ کلاس انسان سلوک ولې کړل دي جی ناغه سفیر سے وی هغه سفیر ماته وی چې جی مونږ کړی دي غړي مننه لري کنه عرب مملک ایره دي جلوس ملوس په ډیر زیات لري ډېر غر کې چې خلک آسان یو ځای ویني غوي دي تختول تا وای او دې انقلاب راولي نو دې خو بلا جنو لکه 15 روانو په یو ځای او ټول منظم روانو په یو ځای بکې نه خپل پاسې ده څکه دوی کار خو دې یو ځای ناشته ودو پاسې دوی کنه ځان ځان لو په خپل خپل خو نه دي نو یې مونږ وی چې خطرات جوړ نه کی نو ما سفیر څه سره لا ډرامه وکړه ورته مې لطیفه ویله ما تاب ورته چې دا شل کسان دي او ته نه دوره خطر کې دای په لیون کې شل لا کړه زموږ پاکستاني حکومت ته بالکل نیریږي چې مونږ باندې کلا بر اولی کا ما ورته وایا چې د خدای بنده د دوی دغه میدان دینه د دوی میدان د شخصي اصلاحاتو دی د ترکی یو صحافي ما نه انټرویو کولا ما ته ویجی یو دا مولایان دی په دې مدرسو کې ناش دي سبقونه وای یو دا بسترو والے دی ګرځي دی وای مونږ دین کو ا یو وی تاسو جنډي مراغتی چې نه پلانې نه منو نه پلانې نه منو نه پلانې نه کله خزه نه منې او کله لکه پاکستان کې کوم غارا تجربه وکړه نو خزه مو وکړه ا دې سړی مو وکړه ا دې داس سړو مو وکړه چې غړ غړ بریجو ا دې داس سړو مو وکړه چې لکه خزه په شان خویا مخې دې داس ملګرو مو وکړه چې لوی لوی زلفي دې ا دې داس ملګرو مو وکړه چې په سر ولا خدای یو وخت نه دی وای کړی دا ټول مخلوق مو وکړه دا ټول مخلوق خیر دې قوم ته په یو طرف ملاول چې دې په واقع یو جوړ ولا الیکشن ته اجلا داغه تقریر مې اوریدو هغه خپل تقریر کې وی خپل تقریر کې وی بایو آپ نے عورت کا راج بھی دیکھ لیا مردوں کا راج بھی دیکھ لیا ایک بار ساڑا بھی دیکھ لیجیے یو وار کوئی منگے اجلا گا لوم نمبر رہ گئی گا نا اگر صحافی آتا ہوئے یو تاسو ایک چیز آتا چار راج نمہ نہیں تاسو ام ملے ہیں وہ دین گوڑ دا تبلیغ والا دا ام ملے ہیں وہ دین گوڑ دا مدرسوں کی چناستی
دا ویتا سو دی کی فرق سره نمازین کې الله تعالی یو خبر راوستا وغه ډیر منو انور لګیدا مولانا سے بیا داغه ډیر عجیب توصیف کړی دا خبر زما ډیر خو ډیر عجیب پیرای سر دی ورته وي نو مورته مې ملګریه دا مدرسو کې جناز دی دین خای ادا بسترې چې پوګه باندې ګرځي دی دین خورای اما دا مونږ چې جنډې راغتی مونږ دین نافذ کړو خبر مې جوړه ده کار مې هم شوبې متقسم کړی دي نو دا مدرسو کې جناز دی دین خای ادا بسترې چې ګرځي دی دین خورای اما مونږ چې جنډې راغتی مونږ دین نافذ کړو نو ما خبر جوړه ده ناغه مې سبحان الله هغه مې سبحان الله دا ویډیو خینټر پرزنټیشن کو اړیره خطه شلی بار ته دی از مې کو استاد خدمت کې چې هغه سکه سرجن هغه ما قران مطالعه کو هغه قران را باندې بایس چې پیغمبر مې بر حق منو هغه ملګری ورته دا قران کومه سره مطالعه کولا وی الله فرمای یخلقکم فی بطون امهاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث الله و ماستاس بدن جو کو د مور خېټه کې دن درجه په درجه دی وی درجه نبلتا بل نبلتا بل نبلتا الله تعالی سوره المؤمنین کې عام دارج ذکر کوي فرمای والا قد خلقنا الانسان من سلالة من طين انسان ما اصلا دخطنا پیداك ثم جعلناه نطفة في قرار مكين پا اولین مرحلة كي بيد مور پر رحم كي نطفة پرتوا ثم خلقنا النطفة علاقة پا دوئم درجة كي دوين چقشوا فخلقنا الغلقة مزغة پا دوئم درجة كي دوغخ توتشوا فخلقنا المزغة عظاما سلورم درجة كي دادو كو دانچا و پنجرش فکسونا العظام لحما پا پینزم درجه که مورت وخا و سرمن واتولا ثم انشانا و خلقا آخر او پشپگم درجه که هر یو انسان تمی شخصی شکل ورکو چه دا شخصی شکل دنیا که لده پشتان دبل چانشتا خواه زما چه کم صورت ته ما نولان ده سمره انسانی دنیا تیره شو دا شکل دبل چا نو قیامت پول بدا شکل دبل چا نی زما ده پلار شکل زما پشان نده زما ده دوی شکل زما پشان نه دې تاسو به کتلی کله سړی پوز افلار ته تلی نو سترګې ماما ته تلی ښه او غوږونه ترو ته تلی نو خوله بل چاته ترته ورتلی ښه نو هر یو ماډل خدای سره ماډل نه ختمیږي د انسانانو ښه انجینیر سره خو لس پنځه لس ماډل خدای په کربونو انسانان پیدا کړل په کربونو پیدا کړی خو د هر انسان ځان له مستقل ماډل دی ته خدای وایي بديع السماوات والارض معنا دا چې او الله فرمای خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث الله و درو ته رو ته دنه می تاواله بدل جوړ کو میکینیک لګیای رڼا ته ځان ته رڼا جوړ کړی جی غړو وړل جاي سترګې ته را شي شوم چولې بل به په سر باندې ګوري ها چې دا پرزا دل بدلونه لګي زه کړو تیاری نو چرته به سلندر په ځای باندې بال لګولې او د بال په ځای به سلندر لګولې نو غړا او بیا کا نه کوي بیره به له ورغه کړی ښا خو الله فرمای ما چې ته جوړولې ستا بدن می تشکلو د زید امر بکر بدن نو په یو تیار دلنن په دوو تیارو دلنن په دریو تیارو دلنن می ستا بدن جوړ کړ یو تیار د مور د خېټې دویم تیار د رحم دریم تیار د مشینی د بچدانې د پردې په دریو تار چرو باندې دن ستا بدن می تشکیل کړ نه کو دی پوز چرته دی لګیدلې ده او نن سترګې نه کډ وړ شي چې یو مې دلته لګولې بل مې کله ټریکټر د دې باټا شاته لګولې او نن دی خلو پملا کې لګېدلې ده چې لکه تریشر باندې بیا جوړه دې غاړې ور کولې ښه تریشر کې خلک جوړه دې بل غاړې ور کوي ما ته یو ملګری ویږي دا ټول تارې په خپل خپل ځای ده خدا پوز ډېر په نامناسب ځای لګېدلې ده نو ما ورته هغه څنګه ویږي دا خپل خوراک شي دي سړې نوړای راځي خپلې ته وړي ادا پوز خو ګندس خاو بلی پکې ګرینګې پکې د خپلې پاس لګېدلې ده دغه نامناسب کار شوی دی نو مورته ګوره ملګری تا چې لوګه والی نو ته خو صرف خوراک کې نو لا راخلې خولې ته نه باسي اوس دا پوز خدای دې خولې له پاته لا ګولې دا ته نو لا خولې له ولي هغه فورنس مل کې د لاواز در کې چې دا ګوره بدبوې ده وینه کوې دا شی باسي شوی دی ته خولې له درد کېږي دي او ما اوس ته به لوګي غسته وي نو کدا پوز د خولې له پاسه نه وي دلته یې سټ کې لا ګولې نو بیا تا دې لوګي وخت ته نه زوره دوه تکلیف نه کېدل چې ول دې ته ولې چې ته ټیسټ کا او بیا چې خپل تر اړې دې ته وخړه نو ماته ویل رښتیا دي په دې حکمت نوم په خدای وې چې کم کار کوي د حکمت په بنای کوي ښه خدای چې کم کار کوي د حکمت په نازیدانو ارض مې کوستاس خدمت کې چې هغه ګای سپیشلیست وي
چې وزره دغه کیفیت نه واقفم چې انسان په دې شپږو مدارجو لا تیریږي ځکه زما خدای غو فن روزه نه پېښونه کوم دا فن می ویل دي سپیشلایزیشن می کړل دي په دریو تیرو دنه بچي پروت دي خو پیغمبر علی السلام خو نه مدرسه کتلې و نی استاد کتلې و نی کالج کتلې و نی میډیکل کالج کتلې و نی اپریشن تھیټر کتلې و نی د رحم جایزه اغسته و او چې بالکل د حقایق مطابق تلاور کوي نو دا رځي خبره دلیل دی چې دی پیغمبر دا خبره د ځان نه جوړ کړی دی انسان خالق ولا دی تلاور کړی دا نه بس زما شعور ما ته आवाज راکو چې دا دین بر حق دی زلاله مولا ته مورته ما ته کلمه وایا اگر ته وې چې لا اله الا الله محمد رسول الله نازیزان اوس دا قران کریم د رسول الله علیه صلوات و سلام معجزون دا د دې قران کریم الله پنځه حقوق بیانې اخر نه خبره د دې قران کریم الله پنځه حقوق بیانې لمبنه حق دا فآمنوا بالله ایمان ساته الله باندې و رسوله دا الله تعالی پیغمبر باندې و النور الذي انزلنا پاغه نور باندې چې مونږ نازل کړی دی په الله ایمان راړي الله نور دی په الله ایمان راړي الله نور دی لکه ځوی الله و رسوله دا الله پیغمبر باندې ایمان راړي هغه د هدایت نور دی تاکید ورسره وایي رسول پاک د هدایت نور دے والنور الذي انزلنا فآغا نور بان ایمان رے چه قرآن کریم دے او اللہ فرمائی چه دا قرآن کریم نور دے دا نور دا طرف نازل شو تا واسطے دا نور نازل شو دا ہدایت نور تراغے حکمت اس دے لیخرجکم من الظلمات الى النور چه تاسو تیرو نراو باسی رنا تا او وزیدکم دا چه رنا راشی اگر دا خطرات طول ختم شکا اوس دې رڼا ده دې زره مار خطره د لړم خطره د غلا خطره د ډاکې خطره د بلې فتنې خطره او دې ده ته اوس تیار کړه دې اوس تیار کړه نو څوک نه پاک سره برابرې چانه به سپلای پټ کړی تا څوک نه پاک سره برابرې چانه به سپلای زکه دا خو عجیب ملک دی د دې ملک مزاج دا جوړ دی د دې ملک د باسیانو مزاج دا جوړ دی چې فراډ کوا خیانت کوا دروغ وایا جی مغربي مالکو عرب ممالکو پا انسانی و اسلامی هم درده فلٹ افیکتیز سیلاب زدگانو تا امدادو نرا لگلی دی نو دو وزیرانو بیا خدای غوالنگا کلی ده دو منبرانو بیا میخ لنگا ده افغانان غریبان دلتا دیرو نو سعودی رب والا قجور را لگلی رو جماعتی ده تاستا پتر سعودی رب والا قجور نو پا دی پیخور ایرپورت دو وزیرانو دیو بل نتانای پشلو رو بخواه دو وزیرانو ته یو بل نه تنه شلو لري یو وی وی زبا یو ډاکټر ټا کولم بل وی نه یو ډاکټر مړه ډا کولم تا یو وی زبا یو ډاکټر ټا مولانا بي ديګر ته چرته وزل تقریر کې تپوس کړو وی ابراهيم عليه السلام چې هغه دلال کنه هغه خچا و کړه ان ما ورته ته ابراهيم عليه السلام ګډه پر ګډ پر دا د حد نشي دا په لکونو ګډا ناشي دا هغه خسو کوته یوسي افغانانو ته مایتیکتی کا ملاو نشي افسران سالم سالم ګډا نه پوګه کړی او کوته رسېخه افریزر کی کیږي نازیزان دا سی عجیب مل سره مواسطه دا اوس هغه فلډ والے پیسې تقسیم شي سوره سوره ورک بی بی سی په تبصره وکړه چې دستخط په 5000 روپے باندې واغسته چاله 1000 ورکړي چاله 1500 ورکړي او 5000 چې چاله ورکړي دي نو هغه د منبر منظوري نظر خلک ته دا هغه تیار کړل لسته یاره افسر تیار کړل لسته اوس قطر والے او سعودي والے ویل دي چې موږ د امداد درلېګلې دي د تقسیم شوه دی مونږ به انکوایری کمیشن درلیږو چې دا متاسف دا بو واحد شرمېدل کاری چې پاکستان سره وشي ښه حالانکه څوک چې شاله امداد ورکین ورپسې کمیټي مليږي وې مونږ به کمیشن درلیږو نو اوس ورکړي خو اکثر داسې خلکو لدی چې دا غي خختام نه پرې وتی دیوال دوره سره نه لړیدل نو اغي را جمع کړو نو ورته اطلاع ورکړه یا کمیشن برازي نو کله چې غراشي کنه تاسو خپل خپل دیوال له خپل ټیلا ورکړه زکه اوس پیسې کومه غتی خپل مورکا در رجستر کې مو دسته نو کوم ملک دا فراډ او خیانت رواني کوم ملک چې دا خیانت او فراډ رواني خدای دې هغه ملک او قوم په خپل نگران او رجابان شي ټول امین وای دوی په کله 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 وزر وای مونږ هم د امریکای مخالفت شروع کوو امریکای مونږ دې زمونږ بوډا دی کنه دې بوډا له مونږ لاله مونږ ته تلونه وزر دا چې چاته تلګو څړي مونږ ته وزر چاته کې امریکای ته تلونه خرش پرش ناغه نشم کېده نمون ورته ته 12 کروڑ ہے سورہ جی او صدام 1 کروڑ 80 لاکھ ته فقط ورته ورنیخ شو ټول دنیا ته په مقابله ورودید او لا تروسه ورته سری تسلیم خام کړي نه دی چا خبره کوي وای مرګ
ما یې تقریر اورېده یو مې آزادۍ ته مونږ غوښتو ما یې بیان اورېده بیان کې وې وی ارادو ان یمیتونا جوعا والله نحن كشعب مسلم نحب ان نموت جوعا ولكن لا نستسلم امام العدوان الامريكي امام العدوان الصهيوني امام العدوان الصليبي فان المسلمين ليس امامهم التنازل انما امامهم الصعود الى مواقفهم ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون يا شعب العراق يا عراقيون الاماجد يا عراقيات الماجدات انتم ابناء الانبياء انتم ابناء الائمه انتم ابناء الاولياء تقدموا وتنبهوا ليس امامكم الا الموت او التحرير استاذ اولاندي سواي د ازادينا او د مرغنا بلا خبر ما مولانا سے توي ما دې چې ولا بیا بیا دا ټنګي ورکه چې استاذ پلاران پیغمبرانو استاذ پلاران اولیاء استاذ پلاران ائمه او د راز مکا پام بیا وډکلا په ائمه وډکلا ډکدا او دې سړي د هر یو پیغمبر قبر مبارک سره یو عظیم مدرسه او جماعت جوړ کړی او د هر مدرسې نامې د جامعۃ الصدام لاقراء القران ومجوده د حضرت امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ قبر مبارک سره دومره عظیم شان جماعت او لویه مدرسې جوړ کړی دا جامعۃ الصدام لاقراء القران ومجوده دا د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ قبر مبارک سره یو لویه مدرسې جوړ کړی دا د امام موسی کاظم قبر مبارک سره یو عظیم مدرسه جوړه کړې ده د حضرت امام حسین قبر سره یو ستره مدرسه جوړه ده د حضرت علی مرتضی قبر مبارک سره یو مدرسه جوړه ده د مسلم بن عقیل قبر سره هغه مدرسه ده چې امام جعفر صادق جوړه و هغه ځای داغي امام شیعو مجتهد شیعانو هغه د حضرت مسجد هو الذي بناه سيدنا سعد بن ابي وقاص زمان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما وهذا هو المقام الذي استشهد فيه الإمام علي عليه الصلاة والسلام وهذه المدرسة التي درس فيها الإمام جعفر الصادق ودرس فيها إمامكم سيدنا أبو حنيفة رحمه الله تاريخ لا تألت بيانك نعزيزان فأنبياء وكذا فأيما وكذا فأولياء ومورد لا الزليف وكذا ما يخبئت وقولي فريد بكيتنا لا سوالي ما يريد بكيتنا لا سوالي مونکي بیا تاسو ملګرتیا د امریکای په مقابله کو نو د امریکای ملګری به موږ ته دی په کویت ورغلو پس ما صرف دا خبر را تکي چې دوی په کویت ورغلو د اغه د وینا مطابق اغه وی فعليهم ان يرفضوا عمل الامریکا والا يكونوا عملاء الامریکا فهم احباؤنا واخواننا هم غرب ونحن غرب هم مسلمون ونحن مسلمون وانتم لابد ان تؤيدوننا وانتم لابد ان تؤيدوننا تاسو خو به خامخا زمون تایید کوئ د امریکای مقابله کې او الا فتكونون على اهدافهم بیا ورته تاسو په هدف یې بل گزار به تاسو لدر کوي نو ماته نه تاسو کومه لمازه مونږ بولې دبل په مونږ بولې انهم یقولون ويدعون انكم تصنعون القنبله الذريه اغي دا استدلال نسی چې تاسو اټم بم جوړوي او چې مسلمانه دنیا کې څوک اټم بم جوړوي نه امریکا به مړی شي چې مسلمانه دنیا کې څوک اټم بم جوړوي او مون ته پرون حدیث تیر سے بلواس نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چا اللہ فرمائے فت اللہ فرمائے واغدو لہم مستطعتم من قوة ومن رباط الخیل ترہبون به عدو اللہ وعدوکم اللہ فرمائے تاثر کافران پارتیار کئی سو مستطعتم من قوة چه سمر طاقت اس تاثر قوت تیار اولو رسول پاکو فرمائے اللہ ان القوة ارمیو اللہ ان القوة ارمیو اللہ ان القوة ارمیو حضور پاکو فرمائے چه دا قوت معنا اصلحلا د قوت معنا اصلحلا د قوت معنا اصلحلا اوس کما اصلحه جوړه الله تعالی رسو حکمت خود میو فرمایل چې تقتلون به عدو الله وعدوکم چې تاسو با اصلحه باندې کافران قتلوي ځکه د کافر په قتل خدای خوشاله نه دی ان جهاد مقصد د کافرانو قتلول لږه د جهاد مقصد د کافرانو قتلول نه دی د کافرانو مسلمانانو د جهاد مقصد دی دیو جن قران تقتلونه ونه وی چې ترهبون بی عدو الله وعدوکم کافران بار اصله باندې وروي د امریکای کافر د هټم بم نه کم په بل شی باندې وریږي تیز وایږي
د برتانیې کافر د ایټم بم نه کمبل شی باندې نه یریږي. نو چې نه یریږي نو معنا دا ده چې ایټم بم جوړول معنا دا ده چې ایټم بم جوړول دا د مسلمانانو اسلامي وظیفه ده، دا فرض کفایه ده. ما طالبانو ته د مشکات تقریر کوي، ما دا مسله ورسره ولیکي که امت مسلمه ټول په دې وخت دغه فرض کفایه هغه عملي نه کړي یو ریاستم، نو ټول امت مسلمه مجرم به عند الله، او ټول امت مسلمه ته به ترک د فرض کفایه باندې الله تعالی سزا ورکوي. نو هغه په ډېر عجیبه تفسیر وکړه، وی یستحقها الهند و ارجنتینا و اسرائیل و افریقا الجنوبیه ولا یستحقها باکستان ولا الدیموکراتیه العراقیه ولا اللیبیه الشعبیه لانهم یشهدون ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. ویتم بم هندستان جوړی حق دی، ارجنټاین جوړی حق دی، اسرائیل جوړ کړی دی حق دی، جنوبی افریقا جوړ کړی دی حق دی، پاکستان نشي جوړول، عراق نشي جوړول، لیبیا نشي جوړول، ځکه ویل دی یو جرم دار لانهم یشهدون ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. ای کلمه وی لا اله الا الله محمد رسول الله. مولوی صاحب چک باندې تپوس کړی چې څوک وایي چې صدام کمیونست دی، اصلیت کې په دې ملک په دې دنیا کې دو بلاک، یو د امریکني بلاک او بل روسین بلاک، ادا سیاسي تړونونو نظریاتي تړونونو جنگ میدان کې دا تړونونه لکه د افغانانو ملاتړ چې امریکای کو نو د امریکایانو وایي جی. دا افغانستان دا باریش مسلمانان، دا پټکو والا مسلمانان، دا علما، دا امریکایانو، دا امریکای لپاره جنگېدل لجواب تیز راکی جی. نو لکه سنگ چی دا امریکی پا ملاتر دی امریکا نواز نو، نو دا روس پا ملاتر دا امریکی مقابله که عراقم روس نواز نده، لیبیام روس نواز نده. قذافی دا خپل کتاب پا اول کی دی گری دی پا اول کی چه ان الراسمالی النظام هو الذی یستغل فی الفرد الافراد الاخر و ان الاشتراکی هو النظام الذی یتستغل فی الدولة الافراد والمجتمع كليهما. چې د امریکای نظام هغه ظالمانه نظام دی چې انسان لګي د انسان استحصال پکې کوي، او د روس نظام هغه ظالمانه نظام دی چې ریاست لګي د سوسایټي او د افراد له ټول استحصال پکې کوي، دا انسانیت سلب کوي. تاسو خبره زين کړه له او چون کې د امریکای څوک مخالف وو، لہذا هغه ټول روس نواز غړي شو په دې حواله باندې چې د سیاسي تور تلون هغه ګویا روس سره دی. بار تقدیم زما مقصد اگر دانه چې دا وایم چې ګینه قضاوی ته به اوسبنګ سره دی، یا صدام حسین حکم اس کم استاد نواز شریف نه ډیر خره ښا، نواز شریف نه ډیر زیات کړي چې دا چا ظلم ته ظلم وای، د امریکای بربریت ته پلاره کې ولاړ دی. الله تعالی دې ټول امت مسلمه ته سمره سربراهان چي دي، هغه کې الله تعالی دا جرأت پیدا کړي تاسو ټول امين وای. ما ورته تجویز لا وړاندې کړ، ما ورته چې او ملګریا تا پرې جنډه باندې اوس الله اکبر لیکل، دا ډیر ښه اقدام دی، موږ یې اپریشیټ کوو. او ما کته د ریاست نوم بدل کې، او د دیموکراتیه تل عراقیه په ځای د دیموکراتیه تل اسلامیه تل عراقیه کې، نو دا خبر بستا ډیره فائدہ کی. نو ماته وي چې نکمش الى هذا الجانب، موږ له جایو لک تکلف تکلف سره دې طرف ته قدمونه اخلو، ځکه یو منتر غصول فی ذی سیان دلته، او منتر 2% یزیدیان دي، او 22% سره شیعان دوستان دي. مونته خو دې وځي بلا ډیر مشکلات په قدم اغستو کې، په یو الله اکبر ویل ته بلا ډیر مشکلات په وطن کې دنه پیدا شوکا، خو مونږ یو رس کو وروان لسته ورونو په دنګل یو ته ان شاء الله دا بل رس باغلو. پټي باندې 15 وخت باندې وای نه ماته واجب خبر او کړی دا 15 وخت باندې پټي مونږ وکن، دا مونږ د بیت الله شریف باندې نشر کو، د عراق باندې مونږ نو نو ماته د عراق باندې نه وای، وی بیا شي ګان جنډي راغلی چې مونږه باندې وسره وای ښا شیخ پلوای نو زمونږ هر سره وای نه په دې جنډي راواغستې نه مونږ ورته چې دا خدای مرکز اسلام باندې په هغه باندې تاسو دا شی ومنئ، نو هغه یالته نشر کوي جوړ دی مونږ نشر کوو. نو چې مونږ تلته مشکلات دي بلا ډېر، د دې وجه مونږ یې لک پون پون کرل سی پیا کرتے ہیں لک کې ورکو نو الګ الله ساينه ګټ کو بار ته دې عرض مې کوره تاسو خدمت کې چې اوس دغه دور کې د امت مسلمه وظیفه د امت مسلمه ذمہداری هغه دا ده چې دا قران کریم دا سینې سره اولګي، صرف د تبرک په خاطر باندې نه، ما دې دا ما غږه وې ما مونږه مړی سره کیدو، مونږه مړی سره کیدو کټکه چې دا مړی په بخو نو اوس دا مړی ما ته ګورې دا له پلوسې ټول مړی خدای ته معلوم نه کړنی معلوم وای خدای ته دا معلوم دی چې دې سړي په قران سورہ کې دا خدای ته دا پټوا چې ته مولا او د قران عالم
تا په کوم نظر ښکاری ده او په کوم نظر ورته کتل نو اوس کوم سره چې قران ورته افسانی نه زیات نښکاری او د قران عالم دا ورته بامبر نه کم نښکاری نو اوس دغه سړي سره کدا قران په سر ورپند کې نو خدای به قرانونه احترام سره لوري او برکتونه به احترام سره لوري کی او عبادت له ور دی او دوزخ دی مستور غوږی ښه دا ور زنه ور دی په قران باندې ته تل برابر نه نازیزانو مونږ د قران شمنتور شته د الله تعالی او بس مولانا خلیق الرحمن سے ہم دا ہوئی شاگرد دیں نا با کل کل درس کے ذکر رکھو وی طالبان و تاسو دو دنیا دی یو سرا دو بلا دلتا وی رازوی قرآن دکوئی قرآن اوی شاہ منصور والا مالا سو پیڑی راڑی پا دی تالی کے وی دو اوڑو پیڑی اخی انی وی جی دا دمکا دو مون میخا نو دری گی دار دمکا نی دی پا قرآن تشا میخا ہو دری انی ازو پی والا چوفو کم وی زور تان چی ملگری سو پورو تا خدای تا نی ادری دلن خدای میخا وطا تا نو دری گی تا خدای تا ادری گی خدای ته وګورئ نو د خدای میخه او بیا تا ته وګورئ چې ته خدای تعالی ته ویره د خدای میخه وتا ته لته وایي نازیزانو الله تعالی زموږ په قران باندې عمل نصیب کړي تاسو ټول امين وایي تاسو وړاندې د قران کریم یو آیت می تلاوت کړو او د نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث می تلاوت کړو حضرت صوبان رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ناشته صوبان رضی اللہ تعالی عنہ راغه او صوبان رضی اللہ تعالی غنو نبی علیہ الصلات والسلام تنی غوری نظرونه ولا مخبان جماع ساتل دی د هدایت د دینو نار صوبان استفاده کوي اغنو کوم مطالعه چې قران او چې فقد جاکم من الله نور و کتاب مبین الله طرف نتا ته هدایت والا نور راغه جلال سیوتنی کی هو النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام تا اللہ تعالی نور وچ دا به ہدایت رنا دا پس جی نو اللہ فرمائے ایمان راڑے اللہ بانے ایمان راڑے رسول پاک بانے ایمان راڑے قران پاک بانے منگ ٹول پی ایمان نہ ولے ٹول وے الحمدللہ مدار قران کریم یو حق شو. او دیم حق قران کریم فرمائے الف لام میم الف لام میم ده سلف و مفسرین لکی اللہ و آلائی بمرادیه بذالکا خدای تر دی مانا حقیقی معلومه ده مانا مراد خدای تر معلومه ده بزرگان پکی تاویل نکی چه اول لازم مومن ده پارا الف اول لام او میم اول لازم مومن ده پارا ذالک الکتاب ذکر ده قرآن کریم ده بچه ده سلور و پنزو کالو شی من قیده و للاس کور کو جماعت تیرا ولو چه تا مسلمان کور که پیدای ده مسلمان اولاده راده چه مولوی سیب تره بوزو ستالون بنه ڈیوٹی ده قرآن کریم ده کول دی مولوی سیب ورت شروع کی الف با تا فا جیم حا خا ورپسی شروع کی الف زبر لام الحا زبر میم حم دال پیش دو الحمدو جی شروع ورتو کی زکا چی ایمان پسی دوی ما ڈیوٹی دا دی قرآن پا الفاظ از بکول دی دا دی قرآن کریم او حضور پاک فرمائی چی من قرآ کتاب اللہ وعمل بما فی البس وارداہ تاجی یوم القیام چاچی دا خدای قرآن ہوئے دا دے پا تقاضو بانی عملکو بل حدیث کے حضور فرمائی فاحل حلالا وحرم حراما دا دے حرام حرام گنل اور دے حلالے حلال گنل اللہ تعالی بے والدین تا قیامت پور ازبانی و تاج پسرے چی دا غیر نابا بنوز رنانا دیر زیادت ای حکم نور لو نزلت فی دار احدکم چه داد پلوسه نو کروڑ میل فاصله بانه بر روان لی کدی پلوسه ترا کس شی اس خوچ روان ده سور فاصله بانه ده نو کروڑ میل کدی فاصله ختم شی و پلوسه کلی ترا کس شی رنا به سور زیادت شی حضور وی اغا تاج دا اغی رنا بر دین هم دیر زیادت ای او حضور پاک و فرمائی من قرع من کتاب اللہ حرفا فلہو بی حسنا چاچ قرآن یو حرف و دل اغیبان نیکی دا والحسنا تو بی عشر ام صالح یو نیکی یو پلستا ابن مسعود سے گوی لا اقول الف لام میم حرف فالالف حرف ولام حرف و میم حرف الف یو حرف لام بل میم بل الف لام میم بانی خدای دیرس نیکی ورکی نو فرمائی الف لام میم اول لازم مومن لپارا ذالک الکتابو ذکر لده قرآن کریم دا پا الفاظ دزدکو یو سٹپ بولان لشی دا قرآن کریم دره متقاضار کتابون
انزلنا الیک مبارک دا کتاب عظیم الشان دے انزلنا اللہ و من نازل کرے دے نو بیا عظیم الشان دے خدای و من نازل کرے دے لکھتے زو بھائی جی خدای و من نازل کرے دے نو بیا عظیم الشان دے زکا چو عبارات و سادات سادات العبارات بلو خلق و خبری تا دا خبرو نو لوی خبری تا دا بادشاہانو خبری دا خبرو بادشاہانی اعلانو شرے دیو بانے ٹی وی بانے چه رات آٹھ بجے وزیر اعظم قوم سے خطاب فرمائیں گے ٹول خلق ریڈیو تناستی ٹی وی تناستی بلرز اخبار گوئی وزیر اعظم صاحب سے خبر کرے دا صدر صاحب سے خبر کرے دا اس وزیر اعظم صاحب سے قرآن و حدیث بھی یا سر سے غریب کو بوڑھا سرے دے کرے غاخ را برخشی خبر کے میں اس کے مس کے غاخ را برخشی اون خلی تے خبر خو خلے کی خبر تے ناس تھی اگر تے نہیں ناس دے او دے تے ناس تھا تے ناس تھی یعنی تے روز دا او دل رکا ادا نواز شریف تے بعد یونیورسٹی تے راوے تے اپن اسا والے خبر ہے روز لڑ دا تے اپن اسا پر چوک کے ولالی خلے کوئی روکے کا پر نے سرا پیسے ٹولے پھڑ دے 25000 روپے کوئی جان لا وزیر اعظم ہاؤس کے کرکٹ پچ جوڑ کر دے او په 2 لک روپے باندې کو زیاده ما اوس کې ځان لا لټرین جوړ کړل دي به باندې سکون خدای دې ورکړي جی خو چې خلک خبره ولي اوري او دې د وجه نه الله تعالی فرمای زما مقام او مرتبه د ټول کائنات حکمران ما انزل نامو نازل کړي د نبی عظیم الشان دې الیک تا ته نازل کړي دې او پیغمبره نبی عظیم الشان دې مبارکون سلی نه ذکر مبارکون سلی نمون ورد سلر او باسو چه مبارکن کل من تغلق بی چه قرآن سر چا تلون لے دا چا سنگ تعلق دے غا مبارک دے کچا اولست دے مبارک دے کچا او خود کچا ازدک لکتیز وائی جی کچا تجویز دک کچا پیات ک کچا مانا ازدک را کچا پی عمل ک کچا دا علم او دا طالب خدمت ک دا ټول مبارک دي او نازل سره پاور خدای برکت د پاره نه ښه لیدبرو آیاته به د پاره نازل دي چې دې معنا د آیات باندې بزان پوهې چې دې د آیاتونو معنا څه ده دا دریم حق دی او چې کله معنا باندې پوهې شي نو څلورم حق دار ولیتذکر اول الباب چې هغه معنا باندې عمل بکې عملی جامه باچې چې سور پورې ستاوس طاقت کې شخصی جوان کے ستا تا حکم متوجہ دے قیم الصلاۃ مسکوا نتی کے آتو زکاتا زکات ور کوا نتی ور کے اس دے سلور حقوق پورا کولو سر ستا ڈیوٹی ختم شو اللہ وینا اہم حق او پنزم حق پر دی وجی اغا قسم سر وی او زوردار الفاظ سر وی فرمائی فلا و ربکا نا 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 بکلمی وینا باوجود تاغوتی نظام تا فیصلے ولد او تاغوتی نظام ته سر ټول خدای وای دا اسلام نه دی فلا وربک زما رستا پروردگار باندې قسم وی لا یؤمنون دا خلق ترغه مؤمنان نه دی حتا یحکمو کفی ما شجر بینهم تر سو پوره چې دا ستاره اوله کتاب ستاره اوله دین ځان له پاره نظام کړی دی نو د قران کریم پنځم حق دار چې دا قران به بطور نظام په خطه کې په ملک کې په علاقه کې په دنیا کې نافذ کې زمونږ جمعیت علما اسلام والا ولوسه والا خدای ته مسلمانان خلق دي چې دې همیشه سو کامیاب وي او همیشه علما کامیاب وي بلکې علما کو ورته هر څو په ګوته کې دا زمونږ نماینده دي نو دې جماعت د منشور تابع وي په لوسه یې چرته بل څو نه کامیاب شوی دا به چرته د دیندار مقابله کې دنیا دار سره نه کامیاب کړي ناظرانو تاسو دغه جماعت چې دا تاسو ته همیشه اعتماد کوی دای ناره لګی چې جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر خدا کی زمین پر او دا غلط نه لګی ښا چې کلام د خدای د نظام خبر راغلی دا جمعیت علماء اسلام میدان عمل ته ټول نه ولاند راغلی دا چې د خدای نظام سره غدار شوی دا جمعیت علماء اسلام میدان عمل ته را دانګلی دي ستا په دغه سملای کې د شریعت په نامه دا امریکای په ایمان او اشاره دین سره یو مسخره وشو او سم مسخره وشو دي یو شریعت بل وړاندې کړ د شریعت په نامه یې سملای ته یو بل وړاندې کړ ټول په هاو کړ اسلامي جماعتونو په هاو ماو کړ اگر چې د سملای نه بارې مون سره منلیو چې نه به منو څه منلیو تر چې دا بل با او چې نو شریعت ته پیش کوي په دا مخ به ولا ورولو چې دا رابط اوکلې جوړ کړي دا بل غلا وکړه
او موږ زکه و چې رابط اوکلو جوړ کړل چې دا هغه شریعت بل په تایید کلم بنه بیان د امریکای د سفیر راغلو ښه چې یي بہت مناسب شریعت بل دی رابط اوکلو ورته سند ورکړ چې یي شریعت بل بہت مناسب شریعت نو ماته وګورئ چې کم شریعت ته امریکا شریعت وای نه هغه به شریعت وي ماته وګورئ که امریکا سال وای کنه دا نور بل نور خاطر غاړه راختلې او که امریکا وای چې نور د نور خاطر غاړه راوخته نه زور سره بیا مخالف یم ښه زون نه دا به زما نظر ماته دوکاره کوي ته چې خبره کوي بس شیطان دی ښه دا باندې راختلې نور خاطر غاړه نازیدانو اوس هغه شریعت بل پیش کړ ټول دنیا ومنه جمعیت علماء اسلام برملا مخالفت وکړو بلکې د اسمبلی بایکاټ وکړو په اساس شمې چې موږ کینو خلکو نغاره را مليان موږ ته نه د شریعت نه وره مليان موږ ته نه د شریعت هغه شریعت بل مخالفت وکړو موږ عوامو ته هغه شریعت بل وړاندې کړو چې زموږه مخالفت وکړو تاسو ته تایید وکړي په لوسای والا ته وړاندې کړو چې موږ مخالفت وکړو نو تاسو ته تایید کوي نو تاسو کوي نو هغه شریعت بل کې بس یو جمله تاسو ته وایي چې دا غي دفعه نمبر دریمه دفعه نمبر دریمه او هغه دریمه نمبر دفعه کې لیکلي دي چې قران او سنت ملک کا سپریم لا یعنی بالاتر قانون ہوگا بشرطی کے موجودہ نظام سے متصادم نہ ہو قرآن و سنت با دا ملک دا ٹولن لوئے قانون وی خود موجودہ نظام سر با دا قرآن و سنت سے تعلق نہیں خواہ دا نظام با پخپل زی انگریز سے کم پر خود لے یعنی پرنالا با رضایہ نہ لگے نور با مونگ دا منو چو قرآن ملو شیر و حدیث ملو شیر خواہ ندا که مونگ تاوی دا شیر دل نوی نا پخوانا دا مونگ دا عقیده دا کنه دا وای جی نوز دغه شریعت بل د تین نه چې تین نه فکر نه لاندې رزلت به سره شي صفر او د دس نه که دس نه فکر او د یک کدار نه که یک کدار نه فکر صفر نو د شریعت نه چې شریعت نه فکر نه لاندې به رزلت سره شي نو مونږ وی چې دا د شریعت نه شریعت نه فشه دی نو تش بل پاتې شوی دی د شریعت بل نه شریعت نه فکر دی نو لاندې تش بل پاتې شوی دی او شریعت نه شریعت نه فشه لاندې تراغه صفر لاندې تراغه صفر نو مونږه مونږ تش بل خو نه مونږ د بجلر بل نه تنګ نو د جز د بل نه تنګ خدای ورکا او د بل بل پکې لاو مون مونږه شریعت بل منو او د شریعت بل نه لفظ شریعت نه ده نو شریعت نه شریعت نه پېښ نه ریزل خو صفر راغې ا د بل لاندې بل ته شینو نو بل خو دقه درا کو شنو مونږه بل نه منو خبرانه پوه شئ مونږه او مونږه بیا دا خبره مفتیان کرام ته اغه ته مدارس ته ولېګلا عزیزان اوس دغه قران کریم الله تعالی وی دا د دې لپاره چې د عمل شي د تابانه حاکم شي د تابه او بل په تام دنیا باندې حکمران شي نو انسانيت به آبادی دنیا به هم خالي اخرت به هم خالي او حضور پاک فرمایله سلطان او کتاب قد یفترقان فلا تفارق الكتاب حکمران او د خدای کتاب دا کله ځان له پجدا کې د لار روان حکمران په یو غاړه د خدای کتاب په بل د خدای کتاب وای چې د سود ناروا دي او حکمران وای چې د سود روا دي فیډر شریعت کوټ هغه فیصله وکړه چې سود پاکستان کې ناروا دي سود پاکستان کې نو وفاقی حکومت یې موږ د دې خلاف اپیل کړو نو موږ پسې یو قیامت جوړ کړو موږ به قسم دې چې وګونه نه راخو شریعت کوټ فیصله کوي دا تاسو نه سپریم کوټ وګونه نه راخو او سپریم کوټ ولای موږ ته د راشي موږ هم فیصله کوي بس د ناروانو تاسو ناروانو څنګه درنو واکو ته کومه غالي راوکو نازیدانو الله تعالی دې دغه ما چې سمره خبره وکړي دا د خدای د دنیا او د اخر د خیر بایسو ګرځي دغه ختم قران والا سلسله خدای دې تاسو ته مبارک کی او پروردگار عالم نن چې مولانا سی بیا سبب بیا افتتاح کوي الله تعالی دې بیا د اختتام تورې بیا د خدای اختتام تورې تاسو واړه او زاړه ټول راځي مولانا سی ته کینی بل ځکه بل عالم ترجمه کوي نو هغه ته ورځي چې هغه د قران کریم زکې او اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.